السلام علیکم ګرانو کتونکو او اوریدونکو زه ستاسو خپله قربانه همیرا محفش خبرې کوم د پروګرام کور ښایست. تاسو ما لایو وینئ په سنو پښتونخوا اف ام 89.4 96 باندې او په ریډیو باندې هم تاسو ما اورئ د ټایم. زما پروګرام 12 بجې شروع شوی او موږ د خپل موضوع په ریډیو باندې تاسو سره چې د شیر کړی مو یو ځل بیا زه تاسو ته وایم زموږ موضوع دی د رشتو په ژوند کې اهمیت او د کورني معاملات چې دي هغه موږ څنګه د خوش وسلبۍ سره چې د حل کولی شو په خپلو کې خپل رشتہ دارانو کې خپل ګاونډیانو کې دا موږ څنګه خپل ژوند کې چې د هر رشتہ برابر ساتلی شو منټین ساتلی شو. دې معنی به خبرې کوو ستاسو به هم اورو تاسو نه به زده کړم کوو ستاسو د ژوند د ایکسپیرینسز نه او خپلې به هم خبرې پکې شاملو. زمونږ په دې پښتون معاشره کې چې د ډېر څه ټیک هم دي خو داسې لږې نیمې خبرې داسې دي چې هغه ډېرې سختې دي. موږ به دا نشو ویلی چې ډېرې غلطې دي خو موږ دا وایو چې لږې سختې دي. په دې لږ معاملاتو کې موږ ته اسلام کې لکه حدیث کې وایي زه به مفهوم دا ویم چې یو مسلمان د بل مسلمان نه 3 ورځو نه زیاته پورې چې دی هغه خفګان کې نشي پاتې کېدی یا قطع تعلق نشي کولی. خو زمونږ خلک وګورئ نو ډېر کلونه چې دی یو بل سره خبرې اترې نه کوي او هغه چې دی لکه رشتہ داري مې پې خراب شي او ډېر معمولی خبرې زیات نه زیات څه خبره وي چې زه لاړم د هغې کور ته ماته ستړي مشي ونه کړه ماته چې دی کاوه په طریقه کې نه غوستله ماته لور داسې وکتل ماته زوی سلام ونه کړلو. په دې وړو خبرو باندې دومره لوی لانجې راشي چې خلک یو بل ته مړ ژوندی پرېږدي غم خادي ورسره ختمه کړي. نو داسې نه دي کول پکار. موږ ته پکار دی چې موږ د رشتو اهمیت وګورو زموږ په ژوند کې څه دی ولې چې انسان باندې سخته راځي نو هغې ته پکار دی چې څوک ورسره په دې سپورټ کې وروسته بیک باندې ولاړي. نو د دې دپاره رشتې ډېر ضروري دي که هغه تره دی ماما دی که ټولو نه زیات نږدې رشتې دا دي د مور پلار او د خویندرونو. اکثر داسې وي چې زمونږ خلک چې دی په جایداد کې هم چې دی د خپلې خویندې چې دی هغه یا لونه چې دی دی ته نه ګوري او هغه هم داسې پرېږدي. نو د دې هم سپورټ ډېر ضروري دی چې موږ هغه رشتو ته اهمیت ورکو چې کوم اسلام کې الریډي شته دی او موږ ته پکار دی چې هغه حصې موږ هیله ورکو او دې رشتو ته هم ښه وګورو که هغه د خور ده او هغه که د لور ده. نو ستاسو چې د تاسو موږ ته کال هم کولی شي او په دې باندې خپل ایکسپیرینس موږ ته ویلی شئ چې تاسو څه سوچ کوئ د رشتو حوالو سره څه تاسو خیالات دي او نن سبا دا ماشومان څنګه ګورئ چې هغې لکه داسې هم خلک شته داسې هم ماشومان ځوانان شته چې هغې خپل ډېر رشتہ داران چې دي هغه پیژني هم نه ولې چې هغې ورسره کیني پاسي نه ای ته پته نه او نه ورته چې دی د خپل دغه پته یې هسټري پته یې چې زمونږ کم ځای نه یو زمونږ نیا نیکونه څه وو زمونږ خاندان څنګه وو او دې ځای ته مونږ څنګه راورسېدو. کال طرف ته به ځو ګورو چې څوک دي موږ سره او څه ویل غواړي. هلو السلام علیکم. جی څوک خبرې کوئ؟ حمدالله ملا خیل خبرې کوم. جی حمدالله وایي تاسو به څه ویل غواړئ د موضوع حوالې سره؟ بالکل خورجانې خوږرانې موږ پر فیسبوک باندې لایو ګورو او ټاپک هم ډېر خوندور ده. تا ماشاءالله ډېرې خوندورې خبرې وکړې. خورجانې د رشتو په باره کې خو زه دا ویل غواړم جی د انسان په خپل لایف زندګي کې هغه ټولې غټې رشتې چې د مور او د پلار کاګان تربرونه دا ټول دي. جی او نن سبا چې موږ رشتې وګورو هغه ټول موږ تر مطلبه پورې استعمالوو کنه. بالکل اکثره چې ودونه یې غم خادي په دې کې موږ بیخي زیات کیلی شي کو دا پلاني ولې مال ستونه ک پلاني شي ولې ما سره نه کنو دا موږ ته نه دی کول پکار. بالکل ورجاري زه خدای دې رشتو مثال دی دلته یو شین بوټی ده. بالکل لکه مثال یو شین بوټی وکړې چې وبور کوي د اقبال کوي هغه بیا غټیږي بیا میوه درکوي او کچېرې موږ وبنه ورکو د اقبال نو هغه په شوچیږي. د رشتو مثال هم دا ده که موږ رشتو ته خپل وخت ورکو ټیم ورکو ناسته پاسته سره کوو
هغه رشتې به بیا همیشه برقرارې کړي چې موږ وخت نه وکړو یو پر بل حال احوال نه رشتې بیا ختمیږي. بالکل بالکل ډېر تاسو ښه خبره وکړله چې د دې مثال بالکل دیو شن بوټي په شان دی چې مونږ که خیال ساتو نو دا رشتې به قایمه وي، که نه خیال ساتو دغه به دغه شانتې چې دی وچې شي او ختمې به شي. ډېره مننه حمدالله صاحب تاسو کال وکړو او خپل خدای پامان. د کالر هم موږ سره ډېره ښه خبره وکړله. همدغه دی چې هر یو شیز چې دی خپل اهمیت دی او د هغې حفاظت کول ډېر ضرور دی. که هغه چې دی رشتې دي که هغه کم قسم هم تعلق دی، د دې دپاره به ډېر محنت کوو چې هغه همدغه شانتې مینټین وي. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. میډم جی تاسو ښه نوشروان د عمرزونه؟ جی جی نوشروان صاحب وای تاسو؟ الحمدلله تاسو ښه جی الحمدلله. تاسو خو ماشاءالله په ټاپک باندې په موضوع ډېره ښه خبره اترو کې لکه د رشتو کنه جی د رشتو څومره اهمیت دي څنګه دغه دی حقیقت دی. لکه مطلب دا دی کومې مونږ د وینې رشتې چې دي کنه هغه په دې سوشل میډیا مونږ بیلې جی په دې سوشل میډیا مونږ بیلې او د یورپ والا کم خلک چې دي کنه هغه مونږ پورې خام دي چې یاره د سوشل میډیا د دې دپاره نه وه چې تاسو څنګه نادید شوي او په کومه طریقې استعمالوئ. بالکل همداسې ده. دا یقینو که دا مونږ غریبانان د میډل کلاس والا چې دي کنه د مونږ دا بچي مونږ په خپله نادیده شوي لکه دا داسې استعمال نه دی چې دا مونږ ورته مکمل د ځوانانو د ټولو خلکو ورته ژوند سپارلی دی او لکه د وینې رشتې دې پاتې شوي د کور ضرورتونه دې پاتې شو د کار روزګار ورته نه شوی دی. هر انسان بد اخلاقه دی. بله خبره تنهایي خوښوي. لکه دا انسان چې دی د هغه په ذهن کې دغه تصورات ګرځي نو دا خو راته ده نو دی ګونګام دی دی لکه مطلب دا دی نادینام دی لکه مطلب دا دی چې یاره دی لکه څه ورته نه ښکاري نه څه اوري او نه په سوچ کې راځي. نو دا خو داسې نه ده چې دا مونږ په معاشره کې دا قصې کیسې راکړي نو مونږ په دې باندې اهمې رشتې بیلې ځکه مونږ والدینو له هغه ټیم نه ورکوو. خلک مطلب دا دی په هغې باندې هغوی ګوره والدین لکه بچو نه لکه هغه بېلو لکه محبت یي د هغې بچو چېرې دا بچې ما ته صرف رالم چې یو دوه خبرې را سره وکړي. بالکل همداسې ده. ستاسو خبره بالکل ټیک ده او دا یو سوچ خبره ده چې موږ خپلې رشتې چې دی هغه چې دی په دې سوشل میډیا باندې په دې موبایل باندې ډیجیټل میډیا باندې بیللې دي. ډېره مننه تاسو. الله خوشحاله که بله خبره دا ده چې لکه د سوشل میډیا بهترین شی دی فاصلې لنډې کړئ وختونه یې لنډ کړل ډېر زبردست سهولت دی. خو اصل خبره دا ده چې دا زمونږ د ګوتو خارښت دی که مونږ یې منفي استعمال کوو نو تباهي او بربادي ده او که صحیح استعمال یې کوو نو ډېر بهترین شی دی. خو د ټولو ځوانانو ته د لوریانو ته د بچیانو ته د زامنو ته وایو چې د الله بندګانو دا وخت خو تېرېږي څوک انکار ترې نه کوي څوک یې ضایع کوي څوک پرې راج کوي ټول عمر د وخت قدر وکړئ او لکه مطلب دا د سوشل میډیا هر وخت تاسو یوز کولی شئ کتلی شئ خو لکه مطلب دا د ستاسو دې وخت کې د زده کړې دغه دی هغه تعلیم دی هغه لکه مطلب دا د دیني تعلیم دی هغه دنیایي تعلیم دی دغه زده کړه چې په دغه باندې لکه مطلب دا د ستاسو مقام لکه هغه دغه ته ورسېږي. خو دا زمونږ بدقسمتي ده چې مونږ لکه مطلب دا په دې ته کار ویلی دی او چې ته پولو باندې لګي او چې ته لکه مطلب دا د تنهایي غوغه کړله نو لکه مطلب دا دی چې مونږ په کار دي چې خپلې د وینې رشتو ته د یارۍ دوستۍ هغه ته هغې ته ټیم ورکوو. جی بالکل صحیح ده نوشروان صاحب تاسو الله ډېر خوشحاله کړه وخت راکولی او جهان مننه. ډېره مننه ډېره مننه. همداسې ده چې موږ خپلې رشتې چې دی خو د دې یو غټه وجه دا ده چې ماشومان زده کړه هم د موږ نه کوي. زموږ مور پلار سره نن سبا دومره ټایم نشته دی چې هغه کویم نو هغې ماشومانو ته هغه ټایم نه ورکوي چې کوم هغې دوی ته پکار دی. ولې که مور هم چې دی په سکار کې مصروفه ده نو هغه خپل ماشوم لکه مصروفه نه وي چا سره ګپ شپ یا خبرې کوي کور کې خپل پردي راغلي میلمانه نو هغې دوی څه کوي چې ماشوم که جاړي یا هغه ټایم غواړي نو ماشوم له په لاس کې چې دی ټابلیټ ورکړي موبایل ورکړي او ماشوم چې دی ډېر ماشوموالي نه هغه په دې سکرین باندې لګیایي نو هغه د دې عادت واخلي. که چېرې تاسو خپل عادت ورکئ کم از کم یو ګنټه ټایم چې دی پلار ته هم پکار دی چې هغه څومره هم ستړی راشي خو اټ لیسټ آخر کار هغه د هغه ماشوم پلار دی هغې ته پکار دی. لکه موږ اکثر دا ایکسکیوز کوو چې پلار خو بهر کار پسې هغه کور ته راځي ای سره ټایم ټیک ده ټایم نه وي خو بیا هم څه فرض خو هم شته که هغه یو ګنټه هم ورکوي نو ماشوم هغه خوی به اخلي هغه عادتونه زده کوي هغه طبیعت هغه ته مور پلار ټایم پسې ګرځي بیا هغې بیا کې خوښول کوي
منګه په ماشوموالي کې ټایم نه ورکړی ماشوم لا د هغو سره ناست نه د هغو اورېدلي نه یا خپله ورته نه ویلي نو هغه به څه موږ له ټایم راکړي. او بېشکه دا سوشل میډیا چې دا دومره خراب شیز نه دی، دا د انفارمیشن دپاره دی. موږ ته څه خبر به چې پیله په میاشتو پته لګېده یا په خلکو ته به دا نه وه پته چې زموږ وزیر اعظم څوک دی، زموږ صدر څوک دی یا زموږ گورنر څوک دی، که څوک هم مشر دی زموږ. خو اوس موږ ته پته لګي موږ څومره کارونه په کور باندې ناست خپل بیل ورکولی شو، خپل هر څه کار موږ آنلاین کوو، چاته پیسې هم چې موږ لیږو نو هغه موږ په موبایلونو باندې لیږو. خو د دې وجه دا ده چې موږ څه هم په دې سوشل میډیا باندې ګورو دا صرف د دې دپاره دی چې لږ ساعت له انسان خپل ټایم پاس کړي. خو زموږ خلکو ته دومره اثر اخیستی دی چې موږ ته لګي چې بس دا هی ټول ژوند دی او نور هیڅ هم نشته د دې نه علاوه. او ځان له کېناستل خوښوو، ځان له خبرې اترې چې دی خپل په موبایل باندې موږ لګیا وو ملګرو سره چې کوم ډېر لري یا موږ لیدلي نه یا موږ پیژنو، خو خپل کور کې خلکو سره زموږ خبرې نه کول غواړو. یو بل کال اخلو، ګورو څوک دی موږ سره. کال ډراپ شو. ښه نو د دې رشتې موږ پرېښي دي او اثر موږ د څه اخلو د سوشل میډیا. دې باندې هر څه رښتیا هم نه، لکه ډېرې خبرې داسې چې هغه فیکی صرف د دې د وجې لای چې دی که نه په دې سوشل میډیا ورکړي چې د هغې ویو زیات شي یا په دې باندې لږ خلک آنلاین کارونه کوي نو هغې دپاره د دې مقصد دا هرګز نه دی چې موږ ته دومره زیات اثر واخلو چې زموږ ژوند پې خراب شي. هلو السلام علیکم. دا کال ډراپ شو. نو اثر نه دی اخیستل پکار د دې دغه او خپلو رشتو ته خپله ټایم ورکول پکار دي. پهله به چې دی ډېر چې دی داسې خلک وو چې هغې به ماخوستن کې کېناستل نو خپل نیا نیکونو سره به چې دی د هغو ته به په باقاعده خپله ویل چې هغې کیسه وکړي ورته، د خپل وخت کیسې ورته وکړي هغې څنګه. او دې نه به ډېر څه ماشومانو زده کول. هغې ته به پته وه چې لکه هر یو خبره چې دی هغه دور کې نوې راځي خو د هغې چې کوم وروسته په شا باندې څه هم وي هغه پخوا خلکو سره هی ریلیټډ وي. لکه هېڅ هم چې دی نوې نشي راتلی که څه هم وي. لکه یو ټایم کې چې دی که نه اخبار به و، خلک به لکه موږ خلک وایي چې دا داسې نه و دا داسې نه و، نه صرف نوعیت بدلیږي. څنګه به چې پهله اوس فیسبوک دی، څنګه چې پهله په اخبارونو کې به چې دی داسې یو چې خلکو به پین فرینډز جوړول نو هغې اوس یو شکل بدل شو په سوشل میډیا کې. هر دور کې خپل څه نسوي. څنګه پهله اخبارونه وو خلک به چې دی که په بهر روان وو ځان سره به میګزین، اخبار، ډایجسټ، کتاب څه نه څه نیولي په لاس کې. اوس چې دی هغه شیز بدل شو، خلکو موبایل نیول. خو د دې هرګز دا مطلب نشته چې موږ به خپل چې دی دغه خپلې رشتې ورته پرېږدو او چې کوم خلک موږ سره نږدې دي هغه به چې دی موږ نظر اندازه کوو. موږ کې اوس دا عادت راغلی چې کوم خلک موږ سره نږدې دي هغې موږ نظر انداز کوو، چې کوم خلک موږ نه لرې دي هغې سره موږ ټوله ورځ په موبایل باندې لګیا وو. ښه نو بیا یو ما دا ویل چې زموږ په دې پښتون سوسایټي کې په وړه وړه خبره باندې چې دی خلک یو بل سره د کلونو کلونو باندې خبرې بندي کی او بیا دا هم کیږي چې څو پورې چا د چا نه بدل نه وي اخیستلی هغه پورې خو پرېږدي. نو همدا وایي چې پښتون چې دی سلم کال هم بدل واخیستو نو خیر دا هم څه دومره ناوخته نه دی بلکې دا زر دی چې واخیستو. دا کانسپټ چې دی دا نظریه چې دا موږ ته بدلول پکار دی. ولې چې موږ ځان ته که مسلمانان وایو نو په مسلمانۍ کې په اسلام کې خو چې دی معافي ده د خبرې نو زړونه غټول پکار دي. اکثر ما پرون هم په خپل پروګرام کې دا خبره کړې وه او ډېرو خلکو په کالز باندې دا خبره شیر کړله چې موږ ځان دپاره انصاف غواړو، ځان دپاره ښه دغه سوچ لرو خو هغه سوچ بل دپاره نه لرو. نو د دې نه چې دی په معاشره کې بګاډ راځي چې تاسو دا سوچ وکئ که یو کس تاسو ته ست ونه کړو، که سلام یې ونه کړو، که دا حل دی په ځای تاسو وی او بل سوچ هم لرلی یا یو څه مسله وی ستاسو په ذهن کې روانه وی هغې په وجه ستاسو خیال نه وی نو تاسو به دا خبره څنګه کتله. دغه شانتې که چا څه کار وکړو نو هغه چې دی پهله خپل ځان د هغه په ځای باندې ګورئ، سوچ کوئ که زموږ د دې په ځای نو څنګه
نو داسې وړو خبرو باندې به بیا خفګان نه راځي، نه به موږ په دې خفه کېږو چې چا موږ ته ستړي مشي وکړله ونه کړله، یا څوک چې دی موږ سره څنګه خبرې کوي. کال به وګورو چې څوک دی موږ سره. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. هوري جی، څوک او کوم ځای نه؟ عبدالله شاه د بنیر نه. څوک؟ مشال؟ عبدالله شاه د بنیر نه. جی جی عبدالله شاه، وایې څه به وایې د نن موضوع حوالې سره؟ زه خو به دا ویل غواړم چې تاسو خو چې خبرې وکړې دا ډېرې ښکلې خبرې وکړې جی، او دا شان د خور لور رشتې ډېر غور ورکول پکار دي که نه؟ جی. او نن سبا چې کوم دی نو ستاسو خبره هېڅوک داسې نه کوي چې خپل خور لور له خپل حق ورکړي او خپله برخه ورکړي. بالکل. کال ډراپ شو. عبدالله شاه رور چې ډېره ښه خبره کوله چې هر رشته اهمیت لري، د خور او د لور رشته هم اهمیت لري. د رشتو اهمیت چې دا موږ موضوع راوړی دا ډېر یو واسټ موضوع دی، ډېر چې دی لوی موضوع دی، دې باندې ډېرې خبرې راځي، دې کې ډېرې رشتې راځي. نو دا هم چې دی یو اهم مسله ده چې دې ته هم کتل پکار دی، موږ ته هغو هم حق ورکول. او دې کې یو بیا دا هم ده چې زمونږ خلک چې دی خپل الکان چې دی سکول کا اوس خو ډېر خیر ښه شو حالات، سکول کالج ته لیږي، هغوی د باندې ښه سبق وایي، ښه مخکې تلو دپاره، او هغه شانتې چې دی سهولتونه خپل جنکو دپاره کور کې نه ورکوي، وایي چې دا د پردي کور دا بس دا به لاړه شي. دې کې هېڅ دغه نه وي. موږ ته پکار دی چې جنۍ باندې هم خپل خور او لور باندې هم دغه شان سبق ووایي. ولې چې زمونږ تاسو ته به دا ښه پته یا هر چا ته پته دی چې د ماشوم پیلنۍ درسګاه چې دی هغه د مور ده، د مور غیږ ده. نو که مور چې دی تربیت یافته نو هغه به د خپل ماشوم تربیت هم ډېر ښه کوي، او هرې رشتې باندې به پویه کوي، د هغې هر اهمیت باندې به پویه کوي. هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شکر دی. څوک خبرې کوي او کوم ځای نه؟ زه عبدالرشید یم فرمه. جی جی عبدالرشید صاحب. جی جی خیر خیریت دی. تاسو به د موضوع حوالې سره څه خبره کوئ؟ موضوع په حواله به دا یم جی جی زموږ نن لږ تیز خبره کوئ تاسو. خپل مور ته پلار ته ورکوته نهایي خو بیله نور شو که نه. جی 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 بس دا کله ورځې پرې خبرې کله بل منظور را کړی کله بل منظور را کړی دی. بس همدا کوو. نو دین پوهې، پښتو پوهې، ملک پوهې، وطن پوهې. جی همداسې ده. موبایل نه ښه شی دی، خو لکه خپل ټیم یا څه شي دی نه، خپل ټایم ټیبل پکار. بالکل هر څه دپاره خپل ټایم ټیبل پکار دی او هر چا له ټایم ورکول پکار دی. بالکل داسې لکه ته روټۍ خورې، لمونځ کوې او چای څښې، کور دی، هر شي خپل دغه بس نه ته موبایل راواخلې بس ناست بیکار دی، ناست بیا راوځي ناست ماښام بیا ناست سم دی. بالکل نو دا خبرې به کوم بیا دماغ بچو خبره کوي د دماغ نه بوځي بیا تاس ته کتاک راخلي، چپال راخلي، ګزارونه کوي که نه. جی نو بس موږ پښتانه یو که نه، دا خبره څه کافر شی جوړوي نو بس موږ داسې منډې وایو که نه. صحیح. دا یو بوکس یو ورځ کې دا خامه د ټیک ټاک کې دا څه نه دی. نو موږ پښتانه به یو ښځایي بس ورځې کې 3 ساعته ټیک ټاک ښځایي وي. بالکل همداسې ده. عبدالرشید صاحب تاسو ډېره مننه تاسو کال وکړو او خپل خبرې خپل رایم شامله کړه چې زمونږ خلک چې دی بس همدغه شانتې چې دی په ټیک ټاک او په دې باندې چې دی که نه د ورځې 3-4 ځله چې دی هغوی ویډیو اپلوډ کوي او هغوی دې ته ټایم ورکوي، خو خپل کور والا له ټایم نه ورکوي. دا خبرې اترې به رواني د رشتو اهمیت سره او د هغې څنګه موږ خوش اسلوبي سره که څه هم معامله زموږ راشي په رشتو منځ کې د خلکو یو بل منځ کې، نو موږ څنګه حل کولی شو دا خبرې خو به رواني. خو یو ډېر اهم خبره به زه بله خپل پروګرام په اختتام کې شامل کړم چې د خپل صحت هم ډېر خیال ساتئ. که تاسو وایي تاسو صحتمند وئ نو دا رشتې هم زموږ نه دي، د تاسو نه دي،
او که انسان صحتمند نه وي نو هیڅ نه پاتې کیږي. نو د دې موسم حواله سره به زه دا ووایم چې ډیره اهم مسله چې د خلکو سره اکثر راځي دا د ډي هایډریشن راځي، د اوبو د کمې. نو اوبه ډېرې سکئ، کوشش کوئ چې په ورځ کې تاسو 8 نه 12 ګیلاسه اوبه خامخا څښئ. او ځان سره هر کس چې دی یو د اوبو بوتل د ځان سره ساتي. لږ خلک داسې چې کارونو کې دومره مصروفه وي، کاغې دو په آفیس کې، کاغې دو په سکول کې، کالج کې، پروفیسرانی که هغې دو مزدوري کوي، دکانداري، هر څه. خو ځان سره تاسو سره هر چا سره به موبایل هم وي، نو هغې کې خپل ټایم ټیبل سیټ کوي چې هغې دو ریمایندر تاسو له درکوي چې او په دې ټایم اوبه څښل پکار. داسې ډېر خلک دي ما لیدلي هم دي هغې دغه خبره کوي چې هغې دونه اکثر په ورځ کې هیر شي چې ای اوبه څښلي که نه. دې نه ډېرې زیاتې وجود کې بیماریانې راځي او ټولو نه زیاته خبره بي پي لو شي د خلکو. نو او بیا ډېر دا چې نوي ځوانان دي دغه غلطي ډېره زیاته کوي چې دی اوبو په ځای چې کله هم دی تږي شي بهر رواني نو دی چې دی دا کولډ ډرینکس رالي. اکثر دا کولډ ډرینکس چې دی دی کې شوګري، نو دا د وجود دپاره ښه نه دی. دی په ځای اوبه ساده اوبه څښل پکار دي او هغه فروټ او سبزي خوړل پکار دي کوم کې چې اوبو مقدار زیات دی. زیات نه زیات چې دی دغه بادرنګ، کیوکمبر چې ورته وایي، کیرې، دا خوړل پکار دی. اندوانا، واټرملن، تربوز، دا زیات نه زیات د ګرمۍ کې استعمال لرئ چې ستاسو بي پي هم ورسره برقراري او وجود کې د اوبو مقدار هم ښیي. د فیسبوک نه به زه چې دی تاسو نه اجازه اخلم، خو زمونږ دا پروګرام به تر 2 بجو پورې په ریډیو باندې تاسو اورئ او په دې موضوع باندې به موږ خبرې اترې کوو. تاسو نه به م اورو، زده کړه به کوو او زو موږ تاسو نه اجازه اخلو او تاسو به دې نه پس چې دی یو نیوز بلټن اورئ او بیا به موږ چې دی واپس راځو په ریډیو باندې به دا پروګرام جاری لري. الله پامان.